دوه دریش په مخ کې مې خوب کړی درې ما سم لاس ته په ګوډه راته چپ لګولیو بس خو ته خو ګوره کنه زه ستا په خوله کې متیازې نه کوم هغوی باندې د چک لګوم زما دونه په دې ورځې راغلې زه دې غیم هم نه ولاکه دې په فري کې مو غیم نو په پیسو مې وغه کنه زه به درې درکم یا ما غولو یا تا غولو شیقه یو ځای لځي زه پیسو ته دونه اهمیت نه ورکوم چې زه به ایله بله په تا خپل دا ګیل مردارومه تا پیسو ته اهمیت نه ورکول کنه ته به کور کې په عزت ناسته وې تا به دلته کنجرتوب ته نه راتلې بیګا دې پنشمنټ کې ملګرو زما په اکاونټ کې بیګانه ویډیو پرته ده د پنشمنټ وی ګوره ټوله خېټ ار سی په کې ښکاری چیرته دې لګولې نه مالک اولې ما اوس سار وکړه مې چې څنګه ویډیو چا کې پلی مې کړې ما خیال شو کې مې دې خو کې خېټ ټوله ښکاری اوس سار مې ورته خیال شو دا تا ویډیو اچولې نه ما خدای ګیم ویډیو واچول سار مې وکړل مې کې دې کې خوش ټول شیخ کړی نو خیر ده قسم دې دا وګوره دا وګوره مخه ځان بڑوا ما مخه بیا ګوره بڑوا ته مخه کنجه نشان انسان بنجو دا وګوره جان مو دې کلکا یارانه شروع هو دا دی اورز بوکو تاسو مری پلیکړی د دې بڑوا ور سره ډیوټ کړی دی ایستا غزه د لالی جی وغه ما راشه زیشان د خپل مخکول کرا زه راز د خپل مخکول چا چا دې قسم دې بوم بوم تاسو مری پلیکړی دی دې بوم بوم تاسو مری لا اله الا محمد رسول الله کو ما ته پته می جلا دې بوم بوم تاسو مری پلیکړی قسم کو ته خبر یم بوم بوم ته دې بوم ته دې سره دې لبل زما خپل سره ډیوټو ک بڑوا دې سره ډیوټو ک خبره وره د دې خپل نه یو نیم غز بار یو غز او دو نیم پټه بار دغه نه کم دویټ اپې ستا په کوس دې تا ډیر رونډې دا دې سم اور کړې نشان بڑوا نشان ګلټېرا نشان ګلټېرا اغه یک بومبون تاسو مری بلیکړې تا کنجر ور سره ډیوټو کا نا ما سره ګیمونه کوي ما ورا ما سره ګیمونه کوي دا ګانه را باندې خوله کوما ته پاتې چې لدې ګز مری بلیکړې ما دې خوده غر کی ماره ابو روز ګل لاوښته ما دونې بي زتا کلا زب جن کو دا خسرانو پلان وړم نا زشان اس زما ډیر غیرتی ورور دې زما زشان ورور ډیر غیرتی ورور دې استا کوستا کنج جرو غم د سره ایت اورور نه مرندای یو گیم پلی کا تاسو هغه د ګاډی راز ک تیاری کوم گیم پلی کا تاسو خو پنشمن وای پهل پنشمن ډیسایډ کدا سی گیم نه پلی کوم یو یو پنشمن دی په بوتل په بزان منډه بوتل په بزان منډه مې سکور راوړا استاد به څه خارج کړی موږ په کونه مشکاو په بوتل صحیح پنشمن تو آیا یارانو ټول ډبل ټاپ یارانو ټول ډبل ټاپ یارانو یارانو ټول ډبل ټاپ کوي تاسو نه دلسه دا پټه ترګو دلسه یو ګیم راته پلی کوي پدری زرا پنیشمنت دی ګاز ټول دا پټه پیارانه چې دا پنیشمنت پیو کوي هغه یو ورځ بوم بوم ته بس مری پلی کوي د خنزیر لاړ ور سره ډیو ټکو دا دا یاران دا پټه پکې دا رنده بغا په سړګو سره ډبل ټاپ کنه بڑوا ټول ډبل ټاپ ملګرو ټول ډبل ټاپ کوي ټول ډبل ټاپ ملګرو یاران ډبل ټاپ نشتا یار ډبل ټاپ نشتا ګورا چې ډبل ټاپ نه دی ګیم په مزه نه چې ډبل ټاپ نه دی ګیم په مزه نه چې ډبل ټاپ نه دی ګیم په مزه نه ټول ټورنمنت ډبل ټاپ کوي دو منٹ رات دیو ٹکا